زید ابن حارثه راوغوښت رسول الله مبارک سره کېناست وی زیره دا پیژنې او دا مې پلار دی دا بل مې تره دی وی دوی راغلي تا پسې پلار ورته وی زه در پسې لیونی شم مور در پسې سر شوکه یو لیونی ده موږ راغلي یو موږ خو پیسې به راوړی وې خو دې پیسې نه علي موږ سره لاړ شه رسول الله مبارک ته وکتل وی زیاده مجبوروم دی نه اختیار ستا خپل دی که زه لاړ شه پلار ته وی نظم تره ته وی نظم وی غلامي غوره کې وی قسم په الله چې په دې انسان کې مې هغه نښې لیدلې دي که دا د الله په مخلوق کې بل چا شته غلامي مې په کار د خدای انسان نه پرېږدم نو د هغې نه پس سره رسول الله مبارک ډېره مینه ساتله نه هغه کافر ته وایي هغه کافر ورته وایي وایي د مال او دولت دپاره دې نه وجنم په دې دې وجنم چې ستا رسول الله مبارک سره مینه ده هغه ستا سره مینه ده د ته پته ولګېده چې خنجر یې خو راته نیغ که وایي یا رحمانو اغیثني الله تا ته فریاد کومه ربه ما سره امداد وکړه یو اواز وشو چې سم شه ګورې برابروم دی هغې کافر باندې یره راله شاته وکتل چې شاته څوک دی یو خوا بل خوا ګوري څوک نشته بیا یې خنجر اوچت که په دې ګزار کو دی بیا وی یا رحمانو اغیثني الله ما سره امداد وکړه بیا غیبی آوازو سم شه ګورې که گزار دی که برابروم دی د بیا شاته وکتل جوړ څوک دی په ما گزار کوي کافر خنجر ښکته که هېڅوک هم نو چې کله یې په دریم ځل باندې خنجر اوچت که هغه بیا وي یا رحمانو اغیثني ای رحمان ربه تا نه الله امداد غواړم او چې د خنجر اوچت که بیا ورته غیبي آواز وشو سم شه او چې وی سم شه چې وی قتل پاس باندې یو سړی سور دی خنجر ورسره دی هغې کافر کې وروټم به اور پې بل شو لمبي ووالي وسوځېد راغې د زید ابن حارثه خپې یې پرانیستې وی الله در سره خو که څوک وی د اووم اسمان فرشته یم چې تا الله ته آواز وکړه د الله نوم دې واخیسته او رب العالمین وایي د دواړو جهانو سردار مبارک وایي چې یو سړی یو ځل الله ته آواز وکړي چې یا الله الله ورته درې ځله وایي ولې بنده ولې بنده ولې بنده حاضر یم وایه ولې بنده نو تا الله ته آواز وکړه الله ما ته ویم دا دې کوه نو چې لومبي ځل تا یا رحمان اغیثنی وې زه اووم اسمان کې وم چې په دویم ځل وې لومبي اسمان ته رارسېدلی وم چې په دریم ځل وې ستا خوا کې ولاړ وم کافر مې ووه د مصیبت په وخت کې د الله نوم وایه رب العالمین به تا سره امداد کوي